السلام علیکم نن نه ویډیو زمنګ د اریشه 007 په اړه کې ده اریشه 007 وایي چې یعنی زه په تبلیغ کې اوس تلیم خو زما په جسم باندې اوس خارخ لګیدل دي نو زما دومره یقین دی چې یعنی ما نه اوس کمی ګناهونه مې کړل دي چې هغه اوس زما نه جوړه راځيږي زمونږ د دې ویډیو نه تمه کې یوه یادګار کوم چې تاسو په دې چینل کې نوی اتم ځل سره زمونږ د چینل ته سبسکرایب کړئ او خاکي وساده ټلې نشان وي چې خا یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته پاسانې باندې دروځي عزتمن علی شوی زول ډېر زړه سخته خوشاله په دې يم چې یعنی اوس په ما په جسم باندې خارخ لګیدل دي او زما دا یقین دی چې ما سو ګناهونه کړل او هغه ټول اوس د ما نه په دې تبلیغ کې یعنی راځيږي یعنی الله تعالی مې اوس ما کوي او خپل کور ته اوسته يم او اوس زه چې سټم زه چې سو وخت نه په تبلیغ کې راغلی يم نه ناري سنا زه په دویمه ورځ باندې یعنی دویمه ورځ باندې یعنی زه دا غشانته ده بيماري راته لګیدلې ده او په جسم باندې مې ډېر زړه خارخ دي او داسې خارخ دي چې یو ډاکټر مې په دغه خارخ په علاج باندې نه پوهیږي خو یعنی زه سم پدی من ډیر ته سخت خوشاله یم چې زه سعید په جسم باندې می خارخ دي نو دا چې ختم شي نو ټول ګناونه مې الله جل جلاله ماف کی عزتمن علی ش 007 وای چې یعنی زه مې خپل میدان ته دا یو د دوا اپیل کوم چې ما ته دوا وکي او زنه کمل خزه ساز شم او ما الله جل جلاله په خپل لار کې قبول کی انو مې د غلطو قانون نه وساتي عزتمن ټول چې څوک ته دوا کوي اتمن وتعالی دې په کمنټ کې ولیکي او ان شاء الله تعالی هغه به یعنی علی ش 007 په خپل کمنټونه ګوري تاسو ته بیا جواب درکوي عزتمن کو چار پاتې چینل کې نوی عزتمن د سازمن دا چینل ته سبسکرایب کړئ خو خاکي وساده ټلې نشان وه چې خا یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروځي.